سراج الدین حقانی وای په افغانستان کې د داعش ګواښ د اندېښنې وړ نه دی. طالبانو ته د نړۍ پټ پیغام راورسید. تازه افغانستان ته څوک راغلی او له سراج الدین حقانی او همدارنګه نورو چارواکو سره په لیدنو کې څه ویلي؟ جزئیات په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو، السلام علیکم. د طالبانو د کورنیو چارو وزیر سراج الدین حقانی په افغانستان کې د دغه سازمان له ځانګړي همغږي کوونکي فریدون هادي سینیرلی اوغلو سره په لیدنه کې ویلي چې په افغانستان کې د داعش ګواښ د اندېښنې وړ نه دی. د طالبانو د خبر پاڼې له مخې په دې لیدنه کې د ملګرو ملتونو استازي ویلي چې نړیواله ټولنه له افغانستان سره ښې اړیکې غواړي. د ملګرو ملتونو استازي بشري حقونو د ټولو خلکو له اساسي حقونو څخه وبلل او ټینګار یې وکړ چې د ملګرو ملتونو اندېښنې باید په پام کې ونیول شي. حقانی له نړۍ سره د تعامل په اړه وویل، له افغانستان سره د نړۍ تعامل لا هم د شل کلن اشغال تر سیوري لاندې دی او دا د هغه وخت د سیاستونو تسلسل دی چې موږ یې نه لرو. سراج الدین حقانی له نشه یي توکو سره مبارزې ته په اشاره وویل، موږ د نشه یي توکو په له منځه وړلو کې خپلې ټولې هڅې کړې او په دې برخه کې مو خپل مسؤلیت ادا کړی دی. نړیواله ټولنه هم باید د افغان بزګرانو لپاره د بدیل معیشت په برابرولو کې د مرستې په برخه کې خپل مسؤلیت ادا کړي. هغه د افغانستان امنیتي وضعیت د ډاډ وړ وباله او په دغه هیواد کې د ناامنۍ د رامنځته کولو لپاره د دښمنانو هڅې یې ناکامې وبللې. ویې ویل، داعش جنګیالي په افغانستان کې ښکاره حضور نه لري. ممکن په افغانستان کې د دوی محدود فکري ملاتړ ولري، خو د اندېښنې وړ خبره نه ده. د دې پدیدې څخه د زیاتو ذکر کولو څخه باید مخنیوی وشي. دا په داسې حال کې ده چې د امریکا تر څنګ د سیمې یو شمېر هیوادونه په پرله پسې ډول په افغانستان کې د داعش ډلې د فعالیتونو په اړه اندېښنه څرګندوي.